अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिह ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا محمدا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وخاتم النبيين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات درود شريف هواي حضرات علماء کرام او زما محترم و مشران و کشران د نورو کالونو پشان نند لسم محرم پشپ باندې دے بندے ناچیز تا بیاستا سمخ تدرات لو اتفاق ہو اگر چتا سو خخپل طرف نہ خخ کڑے ام دے خو الحمدللہ لا جوندے ما عزیزان الزما خدای گواہ دے چز دے قوم نہ مایوس نہ میں نہ گواڑی چدے خلق تا جلسہ کم یا ورت تقریر کم ر میں نہ ہوا تو رضے ہوشوے چھ دے قوم زما متعلق سال جوڑ کرے یو بیو تغوگ ورنزدی کی خبر نے بجلیگر ملا خوڑا زی ہوش بل ببل وقت نزدیک بل ببل وقت نزدیک کلی دی چھے ڈیرے دی چھے بنو دے چھے میران شاہ دے پاڑا چنار دے قطر دے دوبائے دا حالین دے دوہا دا ریاض دے جدہ دا ٹیلی فونو نہ دی دا چاہو کرا دا پراپیگنڈا چاہو کرا
سکان رالے دے پٹیالے اندوان رالے دے دلی انگریزان رالے دے یورپ او کنا دا خلق اوکڑا چی دا گریم پریخی دی منزنم کئی تسپے مڑائی مسلمانان ہم زانتا ہوئی دی اکڑا ولی پا بجلیگر ملا ولی ڈازو شو سچالی کڑے سڑے وجلے وی آغا مولانا عارف الحسینی چے قتل شوے دے شیعگانو پا دڑا زو عارف الحسینی چے چاں قتل کرے دے خوش یو تم معلوم دے حکومت تم معلوم دے صدر ضیاء الحق صاحب چے چاں قتل کرو دنیا تب دو سلور روزو کے پتہ لگی چے چاں کرے کنا جی اس کا موجودہ حکومت کی ایمان وی او غیرت پکی وی نو دا ضیاء و دا عارف الحسینی قاتلان دے برملا میدان ترہو باسی او چرماری دی کی چی دنیا تا پتہ ہوئے کہنا جی دا بجلیگر ملا یاد آغا مرگری آل سنت والجماعت ور سردی بدنامول سپاہ صحابہ والا ماوی اخوال کاندی دا صحابہ و پنم باندے مرگری شوی دی اس کلیئر کٹ پتا ہو لگے دا چدی کی دا سنیت سپاہیت ایس لاس نشتا دا چچا کرے دے ادوی تا معلوم دے بجلی گر ملا دا چاز مڑا مڑا گڑا نا دا پاسولی پاگا با ڈز والے سو کئی ہاں یو سڑے با پی ڈز کئی چا دا چا خز یولونے بربندی گرز دا رسوہ و شرمی دری اولا کے پریدم ڈز سی ڈز سی توحید تو یہ ہے کہ خدا حشر میں کہہ دے یہ بندہ دو عالم سے خفا میرے لیے ہے کیا ڈر ہے اگر ساری خدائی ہو مخالف کافی ہے اگر ایک خدا میرے لیے کیا ڈر ہے اگر ساری خدائی ہو مخالف کافی ہے اگر ایک خدا میرے لیے یا خدا مرگرے لرم دا ٹول خدائی پروان لرم تا سپوئی شوئی پا خبر بات ما ٹول عمر دا خدای پا بروسہ تیر کرے ٹول عمر او دین آباد میں دا خدای اسرا و دا خدای بروسہ دا زما خدای چھ زما پا تندی کی سلی کلی اب ما ترا رسی این ما تکونو یدرکم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ چرتا کی چیئی تاسو مرگ با درور اسی یدرکم الموت مرگ با تاسو بیامو می ولو کنتم فی بروج مشیدہ کپا محکم و برجنو کے ناس دیئی التب ہم دا مرگ نخلاص نش تاسو گو رہا فوجی جیاز دا ملک لو یا سرمایہ پا کے ناس تا حفاظت فوج کئی لیکن داجل فرشتے چکم زے کے ورتا ولاڑے وے دا فوج حفاظت بچکڑے شا خبرہ کوائے پر ان میں یو فوجی تا ہوئے ماوے کر کر ڈیر مکا ہوئے تاسو دامو آئے چی تاسو زمون پسر دے ملک شپے تیرا ہوئے کم فوج چی خپل صدر بچ نکڑے شو فوج با مونگ سا بچ کئی
فوج چې د خپل صدر حفاظت نه کړې سو اب زمونږ سے حفاظت زمونږ حفاظت هم خدای بکئی د ملک حفاظت هم خدای بکئی. عزیزانو دا زمونږ ملک دے دا زمونږ وطن دے. موجودہ وقت کے معاشیہ و تابل اور ازوے چی فکر ہو کہے دا سے عذابون استاسو پا سر ولار دی کہ یو طرف تا دروس عذاب دے بل طرف تا دے انڈیا عذاب دے بل طرف تا دا امریکی عذاب دے کہ دا ملک نو نب تشیہ شیہ پاتے کے گیا و نب از سنی سنی پاتے گیا بلا دا ستاو زما منس کی جگڑا دا ڈنڈے مارا ہے ندا ستاو زما منس کی جگڑا دا کوتک مارا ہے ندا ستاو زما منس کی جگڑا دا پرزونو ندا ستاو زما منس کی جگڑا اگا دا دلائلو دا ٹھیک دا جی تو ہے چا ابو بکر او عمر او عثمان زیادہ کرے او حضرت علی سرا چه خلافت دا علی حق و ابو بکر واغستو ماوے واورا عاشقا را مذهب و ملت جداست. علماء نا معافی غوار کابو جہل چد جناب محمد الرسول اللہ لوی دشمنو داسی دشمنو چد قصاب نبیس خالری راوڑا او دا بیت اللہ پا خواکی بید رسول اللہ پا ملاچو دا پیغمبر دا قتل سازشونا بدا بو جہل پا کور کی کیدہ حضرت عمر چا تیار کرے او دا جناب محمد رسول اللہ دا سر پرے کول دا پار دشمن اول لے دا سردار کولے بیا معافی غوارم چا عاشقا را مذہب و ملت جداست. کما ابو جہل اس چر تولی دے نظما دی پخدے قسم وی چه زبدا بو جہل سترگ سپاو ما ولی چه پدے سترگوی جناب محمد رسول اللہ علی دلے یزید تاسوار چا چوئے کما یزید علی دے زبد یزیدم سترگ سپاو ما زکا چی پدیستر گو امام حسین لی دلے ولی کمک لیے ما خودر تبیو چی یو یو دا لالو لیے ناسی پکوڑا ام گدم او کیما کشم در تنی ولی راشیدہ سربا کیما او کیما سپوت آچو سپوت پا بنی آدم ہے منا ولی پائے سگ بوسی دا مجلو خلق گفتا آجی بود پائے سگ بوسی دا مجلو خلق گفتا آجی بود گفت گاہے گاہے در کوہ لیلا رفت بود. مجنون سپیرا نیولے دے او دا سپیخ پہ سپائی لگیا دا چکے دا سپیخ پہ سپائی سپے دے مردار دے وہ شک پکی نشتا چی سپے دے مردار دے خوخ پہ زکا سپاو ما گفت گاہے گاہے در کوہ لیلا رفت بود. دا سپے با کلا کلا دا لیلا پا کوسا کی گرزے دلو نو دا دی سپی خپو سرا دا لیلا دا کوسے خاورے لگی دلی دی نو زیخ پے زکا سپوم چا دا لیلا دا کوسے خاورے زما خلیل رش
دا د عشق مقام دی ماما تاسو په عشق څه پوهیږي ګیره مرا کاګا تاسو په څه پوهیږي دا خلکو ته ګوره پیمانې ووایئ تاسو بله خبره ده چې تاسو غونډس کې مونږ هم بالران یو ملا بالر دے او عوام غنڈس کا دے چار طرف تے ہوئی پڑھا بھی نہیں آئی اونے پڑھاں گیا منگ سے پوئی عشق یو نرے غند درد چپ دیزے کی پیداش دغزے چپ چامبین نداغ کور بھئی آپ پکی اسی کی بل سوک بپکی نپری دے بل سوک بنپری مولانا ایروم وی بخدا کسی نہ امرا بشگا فجال بیرول کل بخدا کسی نہ امرا بشگا فجال بیرول کل کہ درون خانے تو دیگرے چکار دارد پا خدا قسم سینہ میں اشلا و زلہ میں باہر رہو باسا زلہ میں بیا سیرے کال دننہ میں دزلہ پا نکتہ کی ہو گورا اے اللہ زمان زلہ خستا کور دے نستا پا کور کی دبل چا سکار دے چی دننہ راش د چا زړه چې د خدای کور نو د هغه بیړی تبا ده او غرق دی د هغه کور روان دی چې د چا زړه د خدای کور نو چې د چا زړه د جناب محمد رسول الله کور بی څنګه کور بی نوزو جانتا ہوں نہ نماز آتا ہے سجدہ کر لیتا ہوں جب سامنے آتے ہو پل ماشو کیتا ہوئی چی او دس مو دس نہ پوئے او دس انہوں نہ پوئے او نہ پموز پوئے خوچے ترہ مخامخ شے سجدہ درتا ہو مولانا استے کافرہ غیر اللہ تا سجدہ خو کف مرتب یہ سجدہ اگر ان کو روا نہیں یوں سجدہ کیجئے کہ سر کو خبر نہ ہو یہ سجدہ اگر ان کو روا نہیں یوں سجدہ کیجئے کہ سر کو خبر نہ ہو آخر کی وہی کانٹا میرے جگر کو لگا ہے تیرے غم کا کانٹا میرے جگر کو لگا ہے تیرے غم کا یوں کھینچ لیجئے کہ جگر کو خبر نہ ہو تاسو خیال راگئے عشق دا مقام عزیزانو عشق مون پوئی گونا محبت مون پوئی ما یو شیعہ دے زماش نا دے ما بیا لکا خبر ہو رہا خدا یا پراستا ہے چھے نت شیعہ شیعہ و نزد سنی سنی ما ویچے والے مال مونگ دوارا شای خیلان یو پا پردو آده تنبلو ناغا گو شیعہ شیعان علی راشا کنا زدر توخیم اغا درد چکم درد علی او دا غد مرگرو پڑکیو دا جناب محمد رسول اللہ متعلق دیکھو گو رہے
علیز ہجرت کو مدینے تھا یم دا ٹول مکی دشمن دا دا ٹول مکی زما کٹ کے بدش پہ سوک سملی دشمن دار سڑی کٹ کے بسم لے خبر کرائے ازمایا اشنا دین ان میں اولی دو مالک اخکار ہے نا ویدہ سورز زال گولا غندے ماں ویچی پہ بجلی گر مولا چاہ ڈس کڑے دے ویسے درتلا مانا چی رشچہ پہ سوک ڈس کی زون نلا گما دیکھو ذرا علی سردار کولین ورتوائی اے علی زخب بگال ازم مدینے تا ہجرت کوما ابو بکر بمرا سرائی زما تلاشی بالی خلق برا پسی گرزی زما کٹ کی بسوک سملی حضرت علی ورتو فرمائی یا رسول اللہ ستا کٹ کے بزپروت ما زما کٹ کے خوبت پروتی زگرد ٹول مکی دشمن دارم و یا رسول اللہ کاش یا غورس خدا راولی چکم غشے تورا پتا چلی گی چپاغے زما اور میگ غش او تب بچے عشق دیتا ہوئی عشق دیتا ہوئی پا جنگ احد کے دا سردار کونیل غاخ مبارک شہید کی او ایسے قرنی پغرونو کی اسی گی چلائی گڑی ساتھ لی دی چاور تاویت چپی میں نداغ خویو غاخ مات شوید دام بر راو آغستا دزان نیو غاخ ہوئیست بیائی ہوئے چاہسے نا چی زماد محبوب پاس غاخ ماتی او مالان دی ہوئیست نو پاس نئی ہوئیست بیائی ہوئے چاہسے نا چاہ دا جام نیوی مادا ہوئیست نو دا جام نیوی ہوئیست رکی رال چی پتہ نلگی چی زماد محبوب کم غاخ ماتے خوراشد خلینا ٹولو باسا ناب پخ پلا پکی راش عزیزالو راغلیم ندی سردار کونے نیلی دلیم ندی پنالی دو پہ مائن دے پنالی دو حضور چے وفات کی دو وصیتی اکن چے عمران زما د وفات لرستو دا زما جو بابا پاس پغر کی یو اویسی قرنی اسی گی زما د مرگ لرستو دا زما جو بابا غلیو سی اللہ حضور د وفات نباد چی جو بایو لڑی اوڑا اویسی قرنی تا اوی دا خدا بندا سامل دکڑے دے جد محمد الرسول اللہ دمرا منظور نظر وے ورتوے اے عمرا واللہ کا نور پوئے گم دا چلے او گڑی میں ساتھ لی دی او ددی زین پی عاشق ما ورغلیم نیم لی دلیم امنو خدا میں واورے دے چدا غاخ مبارک مات شوے نماخ پل ٹول غاخو نویست چه زما د محبوب یو نی نو زما خله کې دی ټول نی عاشقی دته وای عشق دی الله عشق دی روم تړم بش په خزا بچی دین د پاره قربانال سوال نه پله رنبش پد دواد حضرت حنزل رضی اللہ تعالی عن رنبش پد کٹ کے پروت تے استاد ملک دودن رنبش پد سنگئی دا شرمیدلی ملک اسے دو والاو
ستاسو د ملک د وادړم بش پڅنګي الک سرا د دنیا لوندان لچران لوفران لپنگان رامرګریشی تولش پپی وی سیارو نګوري تولش پپی دم توبو کنجر توب ګوري تولش پپی بلو پرنٹ تر نګوري ها دته دا دوی پی جنی دا تاسو وای قسم په خدای چې سیاران توب نه وېږي دی نه پی جن اشارہ کوا دوی دنیا ترسی ہو رہے گئے ہم علاقہ تیر اور دو کہتے ہیں ہندوستان ڈب چراغ لے داغت سے نام ہو ہاں دلیپ کمار اسیوام خپنش ہے خپنش ہے وعد دے او دو وعدن بیش بلان اللہ اکبر کو دا کٹے اور دنگل ناوی رونی و رستن چرتا ورتے او بی بی پی اوزڑ کے دو محبتا نزائیگ یا بتا سر محبت کا اما او یا محمد الرسول اللہ سرا خوب می ولید چه زما محبوب پو وینو باند رنگ د احد پو میدان کی پروت ناوی ورتوی چه حنزلا ما خو پرانا کلی دلیم لی دو آدرون بایش پدی دا سملا دا اللہ بندہ پجون کی داش پڑی را دا خوندہ و دا مزیوی سملا ورطہ او ناوی واللہ کٹنگی دے شما آناوی ورطہ وی چی ما خو پرانا کلی دلیم نئے نو کتلارے والتا شہید شوی نو زبد دا قیامت پورزی سنگا پی جنم چی دا زما خاول نو حضرت حنزل لستونے اوشلولو لستونے اوشلولے ویل بی بی او گورا دا قیامت پورزی دا محمد الرسول اللہ دا نشان لاندے چی دا چا لستونے شلی دلیوی دا بستا خاولوی او منڈی لارو جنگی شروع کو چی جنگی شروع کر انزلامو لگے دو انا للہ و انا الیہ حضور علیہ السلام حکم کو چی دو احد شہیدان غسل مور کوا اخپلو کپڑوں کے دفن کے جبریل راغ ہے وی یا رسول اللہ انزلرم بیش پا دوا دوا دا کورا چرات لو غسل نو کرے نو ماتا اللہ حکم کرے چہ انزلل با ملیکی غسل ورکوی اس حدیث کے رازی دا انزلل نم چہ محدثین ذکر کئی نو انزلل غسیل الملائک اگا حنزلہ چی ملیکو والا غسل ور کرے ہو عزیزانو دا عشق دا مقام دے چی پا عشق قربان شے ملائک بستا غسل کولو لرازی او عشقی لند گون دی تعریف دے لند حضرت ابو حریرم عاشق پا تمام روایت دا حدیث کے دا ابو حریرہ نا زیاد روایت چانا ندی منقول ولی زکا چلے ونے ہو روٹا ہے جامع اوبا نا خوراک سکاک دے سدے دا خدا بندہ زما خوراک تمام تن میں درنجو پسیر اڑوے
تمام تل میں درنجو پسے روڑوے خوپ ماد تو رستر گویو نظر وے زما خوراک دستو رستر گویو نظر دے بس چارا تو گوری موڑم شم تندم لارشی لباس بست آرچ خوراک زما دا شوق میں دا دے چی زما سی نوے او دا محمد رسول اللہ حدیث پی لکلے کی دل سترگو میں دا چہرہ انور تا کتلے دا دا پخوا کے اسے دلے دا مشو عزیزانو واو رہے او پکولاو غگونو واو رہے سنیان منیان نشتا سنی توب تاسو پی جنائیم نا سنی چی پی جنائیم آما سنی تو ایو کلی کی میں تقریر کولو دو گھنٹے تیرے شو مالک سپوئی شو لک خوب راغلے کبھی آدھے میرا بانی اکڑا مادی تو سنی چی نہ پا سنی او نہ پا منی بس بھائی نماز آندائی وہ نماز دا کے پوچھنے ساڑے نانے دے وقت دا کوجا پڑیا گھر کوجا پڑیا ہے او مسلح بھی پڑیا ہے گھر تو او میں نہیں جان دا ہے دیاں باریکانو کوجا نماز مسلح پڑیا ہے گھر تسا موس تس پوئی گئی نا داوے سر در توائر چھ دمونز غرز ترو سم بونز گزارو ندے پی جندلے دے اسلام غرز ترو سپورے مسلمانانو ندے پی جندلے او کم سڑے چھ دشی غایو غرز نا پی جنی پاگے فیدہ نا مرتب کی بلکل جنازے غرز سدے اگر از میں یولوی بزرگ تاوی مائی پیمانی ہوئے جنازے خود دیری کڑی ہوئے لاؤ مال دیزے کہ دی نرے گوندے درد پیدا شوئے چی دی مڑی سر با بیگالا سے چل کی ویل نا ویلی می دی چی خدا ہے یہ بخی مال دیزے دی درد کڑے دے کنے ویل درد ہوئے نہیں دے کنے ماں جنازہ نہ دا شوئے اور کئی دا غیم آمان اللہ چی دیزے دی نرے گوندے درد کڑے دے دیم بی خونو بس غر کی غر کر دا چاچی دا جنازی منکو دالا غر کی دا بل اور اس غیبی جنازی چکے دی دعا کھئی خدا یوی محی جنت وکی قسم پا خدا چو ٹول فرائٹ دوکا پا ایمان در تیم چو زبانی جمع خارج تا سپوٹ قسم پا زا زا خود صفا خبر اکو آغا جنازی لازم چی دازے میں ور سر نرے درد کی چی دیزے میں نرے درد نہیں کرے ور زم امنا کلار شم نیتے نتڑم نی دیزے دے درد نکو دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے اسلام غرض تا سنو پی جنہیں اسلام سے تو ہوئی اسلام سے مانا شیعگان زانتا مومنان ہوئی مالکہ مومن سے تو ہوئی مومن مانا امن دینے والا امن دینے والا مومن دیتا ہوئی بل امن ورکول مومن دا مانا اسلام سے مانا گردن نہادن من احکام اللہ تعالی و رسولہ دا خدای و دا رسول حکم تا گردن نہاد کے دل ایمان سے توائی وائے وائے طالبان یہی تا سوالکا طالبان ہی تو طالبی وائے
ایمان ستا ہوئی شرم پکار دے ایمان نہ پی جنے اسلام نہ پی جنے دے باز گل کوتا کی شیطانت لخو خطک رہے ویجلگر مولا باندے ڈس کولو پراپیگنڈے لخو خطک رہے پتا سو با ڈس کی گی پا ما بنا کی گی جنازے بم کوم ٹول با مردارے گئی انشاءاللہ العزیز ما سکار دے ما دا پاکستان دے ٹولو صدرانو پسے دعا گانے اکڑے زیاولکم لارو خدای دے زد زیاولک لوئی برخلافو پا دی جماعت کے میں پا دو اٹھا کوئی برخلافو اقتدار میں تے نگو دا میں ورتوی چی دے اسلام نم چگی موا دا چگی موا بلدا چی ملا پسی دا دے سود دا زکاة پیسے مگر زوا ملیان را تا خسیان کوا ما دا دو ٹکی چی مر شو پا ایمان در تویم چی ٹول اورز ور پسی دڑن خپاو دڑن زمون ٹول اختلافات ور سر ختم شی اللہ دے ور تا مافیو کی سر دا ٹول مر گرو سمرا چی پا دی جاز کی کرشیوی دی خدای دے ٹولو بخی حدیث کی رازی اذکرو محاسن موتاکم دا مرو نیک خصلتون یادوائے چی سڑے مرشی مڑی پسی با بد نوے دا شرن ناجیز دی زمان پا خبر پوئے گا خبر لارا خدای پوئے گا او کار پوئے گا او سوال دا ملک دے سوال دا ملک دا بقاو دا سالمیت دے عزیزانو شیعو تم وائے سنیانو تم ویم نور فرقو تم ویم کہ پاکستان وہ تاو زب سر دا دلائل و جنگ مکو کہ پاکستان نو زمون ملک نو نب سنیوی او نب شیعی زما عزیزانو دعا کوائے چہ خدای دا ملک باقی پاتی کی خبر دا ملک دا سالمیت او دا بقا دا مونگ دا ملک دشمنان نہیں علماء دیوبند اول اغا خلق دے چہ پاکستان جوڑ شو مولانا حسین احمد مدنی نہ تپوس شو اغا ہوئے چہ جوڑ شو نو دعا ورتو کئی چہ اللہ سالم لریوس او اللہ ترکافی مدے پورے ہو چلے دا دا مولانا مدنی الفاظ تاسو خیال راگے جی. نو عرض میں داو عزیزانو چہ سوال دلتا دا ملک دا بقاو دا سالمیت تے سوال دا چا شخص پورے نہ دے زیاولک کلارو دعاو کئی چہ اللہ یو صحیح نمائندہ دا آغا پزے مونگ ترا پیدا کی چہ دا دے ملک قانون قرآن کی ما تو گو رہے تراغی بے پریدونا کہ فوجیان وی او کہ غیر فوجیان وی چہ ترسو پورے ددے پاکستان قانونم قرآن کرے گی تیار یہی دیتا زمان ٹولا جگڑا با دے دا پا رہی چہ دا پاکستان قانون قرآن شے عزیزانو شہید ستوائی دا باس با سبا دولس بجے کواٹائے کے بیا جلسائی تاسو با میرا بانی کا ویرا زیبا ما مرائم خوگی دا خود تاسو کے سوک ولیان ناس تھی نو خدا اس بزائی کم خواہ لا سوچت کہے لا سوچت کہے گورا ما تو یو منٹ لاس کس کے خدا تو گو رہی چی دا خپل لا سا دا غی جلسو نا کامیاب نا کئی ای خو مونگ سر جگڑا پا دیده چیز مونگ جلوس کے لشل کسی او ٹول خلق تاسو را ندا غکر غلی اوزه یو نیخ کورونو تزی چه اگه مواتا کسی او زان باندی رئی خی و ای زان زی خدای مباخر